ډاکټر صاحب ښاغلی ولسمشر محمد اشرف غني د ولسمشرۍ دعوه اوس هم کوي. ډاکټر صاحب ښاغلي غني ویلي دي چې طالبان دې ته نه خوشحاله کیږي چې هیواد یې ونیو او ولسمشر یې وټاکه. ښاغلي غني ویلي دي زه د نړیوالو په سترګه یعنې نړیوال قانوني توګه ولسمشر یم او هر چا ته زه خپل ولسمشرۍ چوکۍ سپارلی شم او هر تړون به له ما سره کیږي. ډاکټر صاحب ښاغلي غني ویلي دي چې نور هیوادونه له طالبانو سره تړون کوي نو په رسمیت دې هم وپېژني. ښاغلي غني دا هم ویلي دي چې هیڅ تړون به د طالبانو چې کوم لاسلیک کړی وي هغه به عملي نه وي او رسمن به نه وي. ډاکټر صاحب غني دا خبره هم کړې ده چې افغانستان چې په رسمیت نه پیژني دغه نور هیوادونه نو څنګه ورسره تړونونه کوي او د هغوی امضا مني، یعنې دا ده چې د امریکا له ډارې یې په رسمیت نشي پیژندلی. ښاغلي غني له نورو هیوادونو دا غوښتنه کړې یا یې په رسمیت وپیژنئ او یا یې هم د لاسلیکونه منئ. د خرابات ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مه شئ، وخت مو بخیر. هیله لرم چې جوړ او روغ به یې په سر کې یادونه کوم. که خرابات ټي وي چینل مو نه وي سبسکرایب کړی په درنښت سره خرابات ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. ډاکټر صاحب ښاغلی غني وایي د افغانستان د اساسي قانون پر بنسټ زه ولسمشر یم. د افغانستان پخواني ولسمشر محمد اشرف غني له کابله تر وتلو او د طالبانو تر واکمنېدو وروسته په یو مخامخ مرکه کې د ځینو مسلو په اړه خپل نظرونه څرګند کړي. ښاغلي غني ABN سره په مرکه کې ویلي د اساسي قانون پر بنسټ زه ولسمشر وم تر هغه چې د افغانستان خلک په قانوني توګه یو بل چاته واک ونه سپاري. زه به ولسمشر یم، د خلکو خدمتګار وم، هیڅ وخت پر القابو متکي نه وم. ښاغلي غني د سولې د مذاکراتو په اړه چې د امریکا پخواني ځانګړی استازی زلمي خلیلزاد یې چارې سمبالولې نیوکې کړې او دا یې د نړیوالو معیارونو پر بنسټ یوه غمیزه بللې ده. د خرابات ټي وي چینل درنو لیدونکو دا و زموږ ته د مهال چمتو کړی خبر. د نورو خبرونو لپاره خرابات ټي وي چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. د الله په امان تر بیا ښې چارې.